ننګرهار والی سلیم په مشرۍ د دغه ولایت د ادارو د مسولینو ترمنځ په جوړه شوې غونډه کې چې د وږي په 14مه د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې جوړه شوې وه معلومات شریک شول چې په 1499 کال کې به د څلورو سکتوري ادارو بودیجه د دغه ولایت د مسولینو د صلاحیت سره سم مصرف شي. ننګرهار والی د پوهنې، زراعت، عامې روغتیا او کلو پراختیا ادارو مسولینو ته لارښوونه وکړه چې د 1499 کال د بودیجې د لګښت لپاره مسلکي کسان په دندو وګماري تر څو نړیوالو ډونرانو ته سهولتونه برابر او یادو رئیستونو سره خپلې مرستې لا زیاتې کړي. ننګرهار والی سلیم خان کندوزی د یادې پروسې د ښه تطبیق په موخه د ولایت مرستیال محمد انیف ګردیوال په مشرۍ د تدارکاتو مالي سروې او ظرفیت لوړولو په موخه کمیټه وټاکله. ولایت مستوفی سر څېړونکي ډاکټر محمد عالم اساغزي وویل مرکزي حکومت په 1499 کال کې د لومړي ځل لپاره ننګرهار ولایت ته د ولایتي بودیجې د لګښت اجازه ورکړې. ده وویل په یادو ادارو کې د پوهنې، عامې روغتیا، کلو پراختیا او زراعت ریاستونه شامل دي چې له دې وروسته کولی شي هغه پروژې چې په دغه ولایت کې تطبیق کیږي د دغه ولایت د والی په لارښوونه یې د قانون په رڼا کې بودیجه ورکړل شي. د ادارو د مسولینو ترمنځ په دغه غونډه کې د شهیدانو ونۍ د نمانځنې په موخه هم ترتیبات ونیول شول. ولایت مرستیال محمد انیف ګردیوال وویل د اداري غونډې د ښه ترسراوي په موخه بېلابېلې کمیټې جوړې شي او لازمه ده چې هره کمیټه د غونډو ترسره کولو وروسته اداري مجلس کې معلومات شریک کړي. د ګمرک رئیس وویل په تورخم کې بېلابېلې ادارې شتون لري. د کمزورې همغږۍ له امله غیر مسؤول کسان موټر چلوونکي په بېلابېلو نومونو ځوروي او په دغه برخه کې د پاملرنې وړاندیز وکړ. په اداري مجلس کې د داخلي او بهرنیو جرمونو د څارنوالۍ نوی رئیس سید احمد شاه د غونډې برخوالو ته ورپېژندل شو. په مجلس کې پریکړه وشوه چې د اطلاعاتو کلتور ته غځېدلې جاده د اطلاعاتو کلتور په نوم ونومول شي. د اطلاعاتو کلتور سرپرست رئیس وویل دوی د محلي رسنیو د څار او د لوحو سمون په ښار کې د دولت د ضد او غیر اخلاقي فلمونو، تاریخي ابداتو او سیاحتي شرکتونو د کړنو په موخه کمیټې جوړې کړي چې د ولایتي ادارو مسؤلین دي ورسره مرسته وکړي.